د پاکستان د ایشیا کپ جرسی د ریویل کېدو نه مخکې وایرل شوه. سفیان مقیم په خپل انسټاګرام سټوري باندې دا تصویر لګولو چې په دې تصویر کې سفیان مقیم د پاکستان د ایشیا کپ 2025 جرسی اچولې ده. تاسو له ښه صفحه ښکاري چې په دې باندې ایشیا کپ 2025 لیکلی دی. نو دې نه دا اندازې د پاکستان کرکټ ټیم لګی، د پاکستان کرکټ ټیم فینز لګی چې دا د پاکستان د ایشیا کپ جرسی ده. چونکې جرسی ریویل کېدو ځان له یو ورځ وي چې په هغه ورځ باندې افیشلی د پاکستان کرکټ بورډ په ویب سایټ باندې د هغوی په پیجز باندې په یوټیوب چینل باندې د هغې تصویران وایرل شي چې دا زموږ د ایشیا کپ جرسی ده. خو د هغې د ریویل کېدو نه مخکې دا ځل ایشیا کپ جرسی د سفیان مقیم دې تصویر نه ریویل شوه، مخکې خلکو له پته ولګېده. خو په دې باندې خلک ابجیکشن کوي، تنقید پې ډېر غټ تنقید کوي. تنقید په کومو خبرو کوي په هغې باندې په دې ویډیو کې ډیټیل سره خبره کوو. خو تاسو به کمنټ لازمي کوئ چې آیا دا تنقید جوړېدل دي که نه، دا تنقید جوړي که نه. د ما پوینټ آف ویو سره که چېرې تاسو د پاکستان دا شرط وګورئ نو په دې باندې دومره غټ نوم د پاکستان نه د لیکلی شوی، څومره غټ پې چې پیپسي لیکلی شوی دی، څومره غټ پې چې پیپسي لیکلی شوی دی. لکه دا پیپسي نوم د پاکستان په دې جرسۍ باندې لیکلو دپاره د پیپسي به په عربونو کې په تقریبا په لکونو کې غټ اماونټ کې به پیسې ورکړي وي. په 1-2 لک روپۍ باندې نه، ډیر زیات کېدای شي عرب له جوختې روپۍ چې کوم دی پیپسي والا پاکستان کرکټ بورډ له ورکړي وي د دې پیپسي نوم لیکلو دپاره. ځکه ریسنټلی اوس د انډیا کرکټ بورډ اعلان کړی و چې موږ جرسۍ دپاره سپانسرشپ ګورو. تاسو به کتلي د انډیا په جرسۍ باندې مای ډریم 11 لیکلی و. مای ډریم 11 چې کوم دی دا د جوارۍ یو ویب سایټ د دې نه مخکې سهارا پې لیکلی و، مختلف نومونه د انډیا په جرسۍ باندې. نو یې لیکلي چې 1.3 بلین روپۍ چې هغوی کوم غوښتې د انډیا کرکټ بورډ د سپانسرشپ دپاره 1.3 بلین روپۍ غوښتې دغه نوم لیکلو دپاره. نو انډیا ټیم 1.3 بلین روپۍ غوښتې د نوم لیکلو دپاره. نو کم از کم پاکستان ته به پیپسي په لکونو په ډېر غټ اماونټ کې 1.3 بلین خو به یې نه ورکړي، خو کمې روپۍ به یې ورکړي وي دغه نوم لیکلو دپاره. نو په دې باندې خلک تنقید کوي چې دا هغه پیپسي دی چې دی سپورټ کړی اسرائیل، د غزه خلاف دی اسرائیل سپورټ کړی. پیپسي چې کومه د اسرائیلو کمپنی ده. نو په دې وجه باندې ډېر پاکستان کرکټ فینس چې کوم دي هغوی وایي چې کم از کم ایټلیسټ پیپسي سپانسرشپ نو ویشتل پکار پی سی بي له. وګوره چې چېرته پیسه وي که نه نو هلته بیا هر سړی ښکته کېږي، دا خو لا بورډ دی. نو په دې وجه باندې پاکستان کرکټ ټیم فینس څومره هم دي ای په تنقید کوي چې پاکستان کرکټ بورډ له نو پکار چې د پیپسي د سپانسرشپ یې اخیستلو. نو د دې حوالې سره تاسو څه وایئ؟ آیا یو ډېر غټ نوم یې پې لیکلی، لکه غټ نوم د پاکستان پکارو، پاکستان وړوکی دی، پیپسي نوم چې کوم دی ډېر غټ یې لیکلی دی. نو دې حوالې سره د ستاسو څه رایه ده کمنټ را سره لازمي شریک کړئ.